صبية قلبي وروحي أحرفي ولساني. خنو ګرانو زده کوونکو، پس دې لنډې دمې سخي وزل بیا دبته ښه راغلاست ویو. د عربي ژبې د زده کړې خپرونه ده. انشاءالله ګرانو زده کوونکو، خپرونه تر پایله موږ سره تعقیب کړئ. راځو ګرانو زده کوونکو، یولسمې صفحې ته متوجه شي. الوحدة الأولى لمري وحدة، الدرس الثالث تريم درس، التدريب الرابع سلورم تمرين. هات جملا كما في المثال، هات راورا جملا جملي كما لك ترنجتي في المثال بمثال كي. لكرشوي اسم لكرشوي خالد، تصبصوي اسمي خالد، زمانهم خالد، خليل، خديجة، محمد، فاطمة. يعني مذكر مؤنث طول ولي اسمي فاطمه، اسمي خليل، اسمي خديجه، اسمي محمد، اسمي فاطمه. پختو کی من امدا وایو چې کله من وایو چې زمانو فلان کړه، نو هم مذکر کولی شي او هم مؤنث کولی شي. مثلا زم چې اسمي احمد، اسمي احمد، نو خديجه هم ولي شي چې اسمي خديجه. یعنی چې کله من غواړو ځان معرفي کو، هم مذکر هم مؤنث دواړه کولی شي چې غڅوي اسمي احمد. مؤنث هم کولی شي چې اسمي فاطمه یا اسمي خديجه یا اسمي سلمه، اسمي اسماء، دا ټول څه کی ځان ته منسوب کی. نو چې ځان معرفي کوي کله کولی شي چې مذکر وي مؤنث وي اسمي څه کی استفاده کی. التدريب الخامس پنځم تمرین، هات جملا راوړه جملې کما لکه څرنګه چې فی المثال په مثال کې دي. لیکل شوی ترکیون ترکیه، انا تركي، انا من تركيا. لك مثلا زيهم شي انا افغاني، انا من افغانستان. انا تركي، انا من تركيا. انا مصري، انا من مصر. سيشو حكم مؤنث بي انا تركيه، انا من تركيا. انا افغانيه، انا من افغانستان. انا مصريه، انا من مصر. بدي شكل كولا شكرون زكونكو شي زان سكي په منظم ډول باندې معرفي کوي. راځو ګرانو زده کوونکو ملخص التراکیب ته. ډیر مهم دی ملخص التراکیب. لومړی قائمه جدول وګورئ، انا انت هو. دویم کې انا انت هي، انا انت هي. ګوره انا طالب، انا مدرس، انا طبيب، انا مصري، انا تركي، انا سوري. انت هو ټول لپاره استعمالوش. انا معنا زه، انت معنا ته، هو معنا هغه. دری وړه د مفرد مذکر د پر استعمالیږي. انا زه، انا احمد، انت احمد، هو احمد، مذکر د پر استفاده شو. دویم کې وګورئ، انا انت هي، انا، انا طالبه، انا مدرسه، انا طبيبه، انا مصريه، انا تركيه، انا سوريه. نو انا انت هي دا د مؤنث مفرد د پر استعمالیږي. دریم جدول کې من اين انت، من اين انت، من اين هو، من اين هي، من اين انا. دری ورد پارا من څه کولی شو استفاده کوي شو. مذکر و مفرد دپاره څه کولی شي؟ من اين انت، ته د کوم ځای. من اين انت مؤنث مفرد شو. من اين هو، هغه احمد د کوم ځای دی. من اين هي، هغه فاطمه د کوم ځای ده. من اين انا، زه د کوم ځای، هم مذکر هم مؤنث. څلورم جدول کې وګورئ، انا من افغانستان، انا من ترکیه، انت من افغانستان، ته د افغانستاني، انت من افغانستان، ته خزینه د افغانستاني، هو من افغانستان، هغه د افغانستان دی، هي من افغانستان، هغه خزینه د افغانستان ده. پنځم جدول کې وګورئ، هل انت افغاني، هل انت افغانيه. ګورئ هل انت آیت نارینه، هل انت آیت خزینه، صحیح شو کنه. او شپږم کې وګورئ، نعم و انا افغاني، ز افغانيم، صحیح شو کنه. هو که خزینه وي، نعم انا افغانيه و ز افغانيم. وم جدول ګوري، هذا اخي دا زما ورور دی، هذا صديقي دا زما ملګری دی، هذه اختي دا زما خور ده، هذه صديقتي دا زما ملګری ده. نو هذا نارینه ده پاره او هذه د ښځینه ده پاره. اتم جدول ګوري، اسمي خالد، اسمي خوله، اسمي خليل، اسمي خديجه. دا ټول یعنی اسمي کولی شي چې هغه څه کی هم ښځینه هم نارینه ځان ده پاره منسوب کی. د دې ټولو نه موږ یو خبره افاده کوو. التراکیب النحویه چې دي ګرامري نقاط راغسي دي مکمل وحدي. مثلا مونږ وایو انا، مخکې مونږ یادونه دی وکړه، انا، انا مثال مونږ د مذکر دپاره هم استعمالوی شو او همداراز د مؤنث دپاره هم استعمالوی شو. لکه مثلا څنګه
یو کس وی انا افغانیون د مذکر د پاره شو چا د پاره شو مذکر د پاره او مؤنث د پاره من څنګه وایو انا افغانیتون صحیح شو ګوره انت تو انتی ته خزینه هو دا انتی بدلته ولیکو اوس انا هم نارینه هم خزینه انت انتی صحیح شو کنه او هو هي خیالم دی انت ته نارینه انتی ته خزینه زیم انتی افغانیتون ته افغانی انت افغانیون ته افغانی هو افغانیون هغه افغانی ده هي افغانیتون هغه چه ده افغانی ده خیالم دی ګوره انا انت او هو همداراز جمع د پاره هم موږ څه کوو شو دا استفاده کوی شو موږ که چېرته وایو انا زه مذکر م ویلی شي مؤنث م انت ته مذکر انت ته مؤنث هو هغه هي هغه هما هما افغانیانې هما افغانیتانې هما افغانیانې هما افغانیتانې خیالم دی هم د افغان جمع څه ده د افغان جمع افاغینه راځي ګوره ګرانو زده کوونکو ښه افاغینه جمع ګوره ډېره سخته ده افاغینه افغان چې دی څه دی مفرد دی په عربي کې جمع څه ده افاغینه څه کېږي د دې جمع موږ ورته څه کولی شو افاده کولی شو نو بنا پر دې په عربي ژبه کې چې کله هم تاسو غواړئ چې عربي ژبه زده کړئ د تذکیر او د تأنیث دپاره تاسو باید څه وکړئ هغه کوم چې زمایر دي اسماء اشاره دي د هغې استعمال باید څه شي په درست ډول وشي انا زه انت ته هو هغه انا زه انت ته ښځینه هي هغه مثال زه کله چا نه پوښتنه کوم چې من اینه انت ته د کوم ځای څخه یې که چېرې زه ښځینه نه پوښتنه کوم څه به ورته وایم من اینه انت ته د کوم ځای څخه یې من اینه هو هغه د کوم ځای څخه دی من اینه هي هغه فاطمه خدیجه هغه د کوم ځای څخه ده او چې کله پوښتنه کوم د استفهام په اړه وسو هل انت آیا ته هل انت افغانی آیا ته افغانی هل انت آیا ته افغانیتون افغانی په دې شکل ګرانو زده کوونکو چې به اشاره کوي اشاره هذا ده او هذه ده فرق څه شو هذا د مذکر لپاره استفاده کیږي زیم چې هذا احمد دا څه دی دا څوک دی احمد دی هذه فاطمه دا څوک ده فاطمه ده اسم اسمی مثلا زیم کنه چې هذا او هذه څنګه زه شرح کوم درته زیم مثلا هذا احمد دا احمد دی هذه فاطمه دا څوک ده فاطمه ده فرق څه شو مذکر اسم مؤنث اسم مذکر اسم دی مذکر اشاره دی مؤنث اشاره صفت او موصوف اسان درته وایم صفت او موصوف چې کله زه مثلا فاطمه افغانیه مونږ ولې فاطمه افغانی ولې نه وایو ځکه فاطمه دا موصوف دی او دا څه دی صفت ګوره ګرانو زده کوونکو چې کله صفت دا دواړو کې صفت چې کله مذکر وي اسم به هم مذکر راوړی صفت چې کله مؤنث وي اسم به هم مؤنث راوړی مثلا زم چې فاطمه تو دا موصوف شو نو که زه د دې لپاره صفت راوړم اول به دا ګورم اول به دا ګورم چې دا موصوف چې دی وصف کړی شوی چې دی دا مذکر دی که مؤنث مذکر دی بالکل نو صفت به څه کوي مؤنث راوړی افغانیت او که چیرته احمد وی احمد نو موصوف شو مذکر دی که مؤنث مذکر دی دلته به څه کوي افغانیون به څه کوي دې ته راوړی ګورو ګرانو زده کوونکو دا هغه نقطه ده چې ډېره مهمه نقطه ده په دې اساس چې کله هم صفت او موصوف وي یا اشاره تاسو څه کوئ راجع کوئ نو تاسو که زه وایم چې هذا ده ګوره چې هذا نو وروسته څه شی راځي
چاته چې اشاره کوي اول به تفکیک کوي چې دا نارینه دی که خزینه که نارینه وي هذا که خزینه وي هذه نو تاسو به څه کوئ د دې تفکیک کوئ ځکه ګرانو زده کوونکو چې کله هم موږ تفکیک ونکړو د دې شیانو ترمنځ توپیر ونکړو نو مشکلات زموږ هم څه کیږي نور ډیریږي ښهنو ګرانو زده کوونکو دا وه زموږ د عربي ژبې د زده کړې خپرونه چې تاسو ته وړاندې شوه هله د ګرانو زده کوونکو خپرونه مو له موږ سره تعقیب کړې وي خپرونه مو خوښه شوې وي او له خپرونې مو استفاده کړې وي د خپرونې په پای کې زه محمد اکرم همت تاسو څخه مننه کوم د مننې سره سره درنه اجازه غواړم په هر ځای کې چې اوسئ روغ سالم غانم ښه وختونه ښه لحظې او ښې شیبې ولرئ له خپلو دعاګانو مو هر نه کړئ والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته مع السلامه